ځه دوستانو تاسو په فکر کوئ چې دا سلګونه یا زرګونه کسان د کوم ځای څخه راغلي دي. راځئ یو پله هغه ځای در وښیو چې دا کسان له کوم ځای څخه راټول شوي دي. وروسته زموږ سره اوسئ چې نور شیان در باندې ووینو. هغه ناستو نظرې وایي چې پولیس تخته د دنیا پای هغه دغه ځای دی. دلته نو په سلګونه کسان په نشه رشد راټول دي د لیر. دا پل ډېر غټ دی، اخوا تن دی دې خوا تن دی، لوړو کښته بیخي داسې وګڼه چې دلته دا اوس تر زر ډېر کسان دي. جالبه دا ده چې دلته سپي هم په نشه اخته شوي دي، دوی خپله سپي په نشه اخته کړي. تاسو بلیدلي د پولیس وخته ویډیو چې هلته زرګونه کسان دودونه پر ګرځي او په نشو اخته دي، نشې کوي. ځوانان او سپین ږیري او کوچنیان ګډ وډ دي، ان ښځې هم په هغو کې شته. راځئ اوس یې پله وګورو چې پولیس وخته په کوم حالت کې دی. دا ویډیو راسره وګورئ. د پولیس وخته نوې ویډیو مو وکتله چې هلته هېڅوک نسته، ان هغه رنګ یې لا ور اړولی دی، په رنګونو کې تغییر لا راوستی دی. هذا یې وکتئ. دلته زرګونه کسان په نشه رشد تر درملنې لاندې دي، د هغوی درملنه کېږي، دلته یې ساتنه کېږي. بیخي شمېر زیات دی. تاسو وګورئ چې دا ځای خو 50,000 بستریز دی، خو شاوخوا دغه 50,000 کسان اوس هم دلې دي. راځو د څو تنو په نشه رشدو سره خبرې کوو چې هغوی د ځان په اړه، د راتلونکي په اړه څه وایي او هیلې یې څه دي. زموږ سره اوسئ. نوم دې څه دی؟ د کومې سیمې اوسېدونکی یې؟ نوم مې حاجي ظاهر ده، د غزني د ولایت یم، د دیوبند د ولسوالۍ یم. اول سلام مې د تلویزیون د کارکوونکو ته. موږ مجاهدینو دلته راوستلي یو، بس انشاءالله تعالی جوړ روغ یو. بس د موږ ښه خدمت کړی دی. څونه وخت کېږي چې تا نشه کوله؟ ما تقریبا د 8 میاشتې نشه کوله. کومه نشه دې کوله؟ ما پوډر کار کول. ښه، دلته چې اوس راوستلی څونه خوشحاله یې؟ ډېر په لوړه سطح خوشحاله یم. هو موږ له اسلامي اماراته چې ډېر راضي یو، ډېر خوشحاله یو چې د موږ ژوند یې رابچ کړو، د موږ عیالونو سره یې کومک وکړو. له نشې څخه مخکې دې کوم کار کوه؟ په څه کار اخته وې؟ له نشې مخته مې زه ګچکار یم، په ایران کې مې کار کوی. ښه، یعنې په ایران کې له ملګرو سره په نشه اخته سوی؟ او ایران کې مې دلته مو ډوډۍ و نور مناسبات څنګه دي؟ اخلی پخلی و درملنه څنګه ده؟ ډېره برابره. ښه، دلته ماشاءالله چې موږ دغه ځای ته راوستلی یو چې دا انسان چا دی په کوپیش نه ده والی، هر څه خدمت یې سوی ده. که دلته روغ سې د باندې ووځې بیا خو به نشې ته نه مخ نه، چې دومره یې کله دا غر توجه نه ورته کوم. دا د ما اخیري وار ولو چې ما ته دونه خدای یو اطلاعي چانس راکړو او زه له دې نشې چې خدای خلاص کړم، بیا به په دې دنده له حکومت څخه د هیله څه ده، غوښتنه څه ده؟ له حکومت چې مې دغه غوښتنه ده چې دغه ساکیان، دغه خلک ورک کړي، څوک چې روین و چارس شان پلوري هغه خلک ورک کړي، د موږ به آینده جوړه شي. نور موږ دې کار ته بس کړی. ډېره مننه. مجاهدو موږ ته دا خدمت کړی، دا چانس یې راکړی دی چې دلته شفقانه ده. شکر الحمدلله هر شی موږ ته رسېدلی. ډېره مننه. نو له اسلامي امارات مننه، تاسو ته تلویزیون مننه. ډېره مننه. خیر. اسمتان چیست؟ از کدام جا هستی؟ از ولایت پروان. اسمتان؟ محفوظ. خب چند سال بود که معتاد بودی؟ 15 سال. خب حالا که اینجا آمدی خوش هستی؟ آه خوش شدیم، جور شدیم، تغییر شدیم، دو جا بودیم، سال واسه خراب بود. حالا بسیار الحمدلله مولا صاحب آوردن ما میجد تواتی کردیم، نان ما خوب بشه، ما خوب بشه، ما خوب بشه، کلی چیز ما بهرام است. اگه جور شی و خیر از اینجا رخصت شی باز خو چی نمیکنی؟ نه شکل آدگری کار. خب بسیار بلجی ما کده. چی خواسته داری؟ خوش هستیم. نه دیگه از حکومت چی خواسته داری؟ از حکومت خوش هستیم. بچه کل مردم خدا مجاهدین هستن، ماش میرم از موجود 5 وقت میرم ماش میگیرم دیگه میکنن، من بودم میخوریم که فامیل خوشبخت. اینجا سبق میخوانی؟ بله ها، ملاوات درس میتونه ها. قرآن شریف دیگه چیزا چی میخوانی؟ نماز میخونم، مولا صاحبا میان درس میتونم و درسای دینی. اما چیز به یاری خدا یاد گرفتیم اینجا. خب تشکر. قربان. سید محمد ولایت میدان وردک بسوالی نفهم. شه. څونه وخت نشه کوله؟ ما نه کاله. نه کال نشه کوله.
څنګه په نشه روږ شوې څنګه په اخته زه شوې په ایران کې په اخته شوم له عیاشۍ نه او یعنې له بدو ملګرو سره کښېنستلی بد ولاړېدلې ملګرو سره بد انډوالانو سره دغه نه ما دا نشه شروع د نشې په حالت کې د ژوند څنګه و نشې په حالت کې اوله خو ما په دې حال باندې نه پوهېدم چې کله د پوډرو ته ما وغوښتم حالات مې بیخي خراب شي حالات مې بیخي صفر ته راورسېدل یعنې په پولیس سوخته کې خو خپله تا ولیدل په مړی ژوندی معلوم نه ده ټول په مړي باندې ناست و هغه به ورته ما بالښت دې ایسته کړ مړی به پروت و هر څه په پولیس سوخته کې د ټولو ته معلوم ده هر څوک چې دلته وایي چې زه عملي نه یم دا ناممکنه خبر ده دلته چې راوستلي یاست خوشحاله یاست و فضل د خدای د امارات موږ ډېر خوشحاله یو زنده‌باد امارات درملنه مو څنګه ده درملنه اخلي خو خواړه مو څنګه دي فضل د خدای د ښه دي اکمالات هم صحیح ده کله دې ځای څخه تاسو ووځئ له خیره کوم کار شروع کړئ څه کوې والله زه خو زما خپله خانواده ته او خپل فامیل ته خپله باید کار و شغل وکړم زه خپله د کور مشر یم پلار مې سپین ږیری دی له تر اوسه کېږي دغه ټولو خلکو ته معلوم ده د یوه میاشت ما ته پیواز نه ده راغلی د چی شي له لاسه د خپل له لاسه مې ما دا څلورم بستر دی دا ټول عملیان چې دلته پراته دي دا خپل لاسو له لاسه یعنې چې کله روغ سې ته په دې باورې چې کورنۍ دې بېرته په غېږ کې نیستا غواړي و فضل د خدای ما کورنۍ غواړي دا یې مې غوښتی یم او دا یې مې غواړي خپله کورنۍ په خپله لاس کې په خپلو منګلو کې دا څوک چې په نشه اخته یې له کورنۍ څخه لرې یې څونه دردونکې ده کورنۍ نه ور یادېږي ولې نه ور یادېږي کله چې په پله کې په موادو باندې اخته یې دا یوه کورنۍ نه یادوي اول زه وم څلور میاشتې په پولیس سوخته کې ما کورنۍ نه ده یاده کړې چې زه دغلته راغلی یم دا یوه میاشت مې وتلې کورنۍ دې ما راپیاده نو ولې یعنې دا نشه دونه زورور ده چې د انسان څخه کورنۍ هېروي بیخي هېروي بیخي هېروي کورنۍ د شتېروي ښځه د شتېروي اولاد د شتېروي په دې باندې نه پوهېږي زه خپله وم په کمپنۍ کې شپږ میاشتې مې وتلې وه همشیره مې وفات شوه 19 کلنه بیا سبا نه بل سبا باندې مې د کاکا زوی ما ته راغی ما ته ویلې وایي نامردجي که همشیره دې وفات شوې زه بعد له شپږو میاشتو کالو ته تللی غوښتنه دې له حکومت څه ده زه حکومت نه د الله پاک راضي او امارات دې زنده‌باد دي چې موږ دغلته راوستي او موږ سره همکاري کړې ده مننه خیر په نشه د روږدو کسانو خبرې مو واورېدې چې هغوی پښیمانه دي چې کاش نشه یې نه کولی او کاش دا دغه عمر ابس نه ورباندې تېر شوی او تر څنګ دا چې پر نورو غږ کوي چې باید نشو ته مخه نه کړي نشه ضلالت دی ان د کورنۍ غړي به دې نه غواړي راځو یو څو تنه هغه دوستان غږوو چې دلته یې خپلوان بستر دی یعنې پیوازان غږوو چې هغوی د دغه اقدام په اړه چې 15,000 بستریز روغتون جوړ شوی دی د هغو کسانو لپاره چې په نشه روږد دي څه وایي زموږ سره اوسئ په دې ځای کې دې څوک مریض دی میړه مې دا ناست چې دی هو څونه وخت مې په نشه اخته و دا 10 کاله مې د واده کېږي دا 10 کاله دا پوډري دي اوس دلته راوستلی دی دلته دا لس ورځې هو لس ورځې کېږي دلته راوړه خیر دي چې طالبان نه ډېره راضي یم خوشحاله یې هو چې کله دی روغ سي چې له ځان سره هو یې بیاست هو بیا خو به دی په نشو نه اخته کېږي نه هو بچې نر خپله وشرمېږي بس کېندر کله چې دی په کور کې نه و ته په کور کې یوازې د اولادونو سره بیا دا څومره دردونکې وه دا ډېره سخته تېرېږي بیا دا ژوند پر تا څنګه تېرېده و سخته تېرېږي لکه ماښام مې په شکونډۍ ناست شوي چې خدای اوس به مې راشي اوس به مې راشي دا 10 ورځې وروکو نن موږ پیدا کړه یعنې دا 10 ورځې جلا دي دا 10 کاله جلا شوه دونه خوشحاله یاست د حکومت څخه مو هیله څه ده کته دا د خیر دي چې هغه پوډریان دې جمع کړي دا د پوډریانو خلک پوډریان چې خرڅېږي هغه دې جمع کړي لیبر مې پوډري دی میړه مې پوډري دی ورور مې پوډري دی هغوی هم بستر دي نه ورور مې لیبر مې وزیر آباد کې هملته شته دی هغه نه دی بستر شوی د دې ورور غوښتنه دا ده چې هغه نور هم باید بستر شي هو بستر دي شي خب اسمتان چیست از کجا آمدید اسمم امیر حسین است از کاپیسا آمدیم خب همین مریض چیکارت میشه این پدرم است پدرتان است پدرم است ولی خب خوش هستی که اینجا پدرتان بستر است خوش هستیم ما 100% چرا نه خوش هستیم که از اونجا جمع شدن اینجا آمدن که تداوی شوند خوب شوند خب چند سال بود که پدرتان معتاد بود نشه تقریبا 20 سال میشه که معتاد است رنجاور بود یعنی که او چطور نبود رنجاور چند دفعه تداویش هم کردیم فایده نکرد دیگه این دفعه که گرفتندش که باش که اگر خدا بخواد که جور شود خب از حکومت چی خواسته دارید از حکومت خواستایم همیست که کمک کنن معتادین فامیلشان خودشان کمک کنن که فامیلایشان هم بسیار به وضعیتشان خراب است ندارن دیگه همین خواهش داریم از دولت که کمک کنه فامیلایشان خودشان مننه چې مرکه ته زری ستاسو نوم او د ستاسو مسولیت څه دی تاسو نه مننه د ما نوم نعمت الله اخونزاده او الته په معینیت کې د نړیوالو اړیکو رئیس دلته په اعلان په دغو کمپونو کې
چې یو دغه د آغوش په نامه دی او بل د ازاربیستر په نامه دی. په دوی کې د تنظیم یوه کمیټه جوړه شوې د هغو عضو یم. ډېره مننه. دلته تقریبا اوس څونه کسان دي؟ ما خو اورېدل چې ولې شاوخوا 15,000 کسان تر درملنې لاندې دي. دا کمپ چې دی دا د 15,000 کسانو دپاره جوړ شوی دی. نو فعلا دپاره موږ 1850 نفره ورته انتقال کړي دي او دا مریضان 3 مرحلې لري. کوم وخت چې د ساحې نه راوړل شي هلته د ازاربیستر په نامه موږ یو بل کمپ لرو، بیا اول وار هغه ځای ته وړو. نو په هغه کې بیا 15 ورځې یوه مرحله ده چې په هغو کې مریض دغسې وي د خپل ځان خدمت نشي کولی. پس د 15 ورځو نه یوه بله مرحله ده تر 45 ورځو پورې. وروسته د 45 ورځو نه چې مریضان یو څه جوړ شي د ځان خدمت وکړی شي نو بیا یې دلته رانتقالوو. نو دلته بیا ته هغو پورې د مریضان وي تر څو چې یو حرفه یو شی ورته مهیا کړو او جوړ کړو، یو شی زده کړو، نو بیا وروسته رخصتېږي. تقریبا وخت معلوم دی چې څو میاشتې باید دوی دلې واوسي؟ داسې معلوم وخت یې نه دی معلوم چې دوی به څومره دلته وي، خو داسې د ډاکټرانو د شفخانو په دغه باندې 45 ورځې د دوی وخت دی چې 45 ورځې دوی باید بستر شي. دلته که په نورو ځایو کې؟ په هغو نورو ځایو کې. دلته باید څونه بستر سي؟ خو دلته اوس کیدای شي د مشرانو د هدایت او د پلان مطابق داسې یو دغه دی نظریه ده چې دلته دوی باید یو شی زده کړو بیا وروسته کور ته ولاړ شي. اوس که مثلا 45 ورځې د دوی پوره شوې بیا دوی په یو شو مصروف نه شول نو کیدای شي بیا د بیرته په نشه اخته سي. ویل کېږي چې په افغانستان کې بیخي شاوخوا 15 میلیونه کسان په نشه روږدي. څه فکر کوئ په دغسې مراکزو کې به د ټولو درملنه وسي؟ نو دغه خو 15 میلیونه چې دوی ښودلي دي چې 15 میلیونه معتادین دي، په دوی کې کیدای شي هغه کسان هم راشي چې مثلا نسوار کوي، سګرټ کوي او دغسې مریضان تعداد کیدای شي یا چرس کوي یو وخت یې څکوي. خو خیر دی هغه کیدای شي محدود وي. نو د 15 میلیونه معتادین چې دي هغه کسان زیاتره هغه دي مثلا د نسوار عملیان دي، د سګرټ عملیان دي. اخوندزاده صاحب یوه وروستۍ پوښتنه مې دا ده چې دلته چې ما کوم کسان وغږول د هغوی دا غوښتنه وه چې ساقیان د دې لامل سوي دي چې موږ په نشه اخته سو، یعنې هغوی د بازار تقاضا پوره کړې ده، بازار ته مواد وړاندې کوي. ټینګار یې دا و چې هغوی باید تر سخت فشار لاندې ونیول سي. د دغې برخې کې حکومت څه کړي؟ نو الحمدلله د اسلامي امارت مجاهدینو بیا بالخصوص دا د موږ د معاینیت ملګریو تر ډېره حده کوشش کړی دی. نو ساقیانو بعضې نور قاچاقبران یې ټینګ کړي دي. نو انشاءالله کوشش نور هم روان دی چې دغه ټینګ کړو او د قانون منګولو ته یې وسپارو. ډېره مننه. الله مو واخلره.